أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الناس مخی سر بداو مخی سورت کے تعاوض و دا ساحرانو او حاسدانو دا قرآن والو دا علم والو دشمنان اکثر حاسدانی حسد کئی دا کتاب ولی لکو دا طالبان ولی ڈیریگی دا مدرسہ ولی آباد دا تقریر ولی مزیدار دی بیا حاسدان خلق کوششو نہ کی خلاف پراپیگنڈم کی او کله بدا باندې سحر او جادوم کی دې دوړ مخ کې تعوذ اوس تعوذ دې داغه خلقو نه چې دغه ساحران او حاسدان او قلم سے استعمالی داود صورت دا تعوذ دې رب العالمین رب الناس د چانا د شر د وسوسه چون کنا. قل اعوذ برب الناس دا امر صيغه رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی فرمایي وایا وزان باندې وایا سویا داوا چې اعوذ برب الناس پنای واړم پر رب د خلقو دلته رب العالمین نوې شرمخان پلنګانو د دوه نقصان را رسید خلک را رسید ملک الناس چې بادشاہ د خلقو دی الہ الناس او حقدار د بندګۍ د خلقو دی من شر الوسواس د شر د وسوسې چون کنا خناس چې ډېر پټېدون کېم دی الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسې چې دنه پسینو د خلکو کې من الجنة والناس دا ویا بیان دی د موسوس یا د موسوس صورت کې مخ کې نه ترقی وکړه مخی اعوذ برب الفلق مستعاذ به بس یو صفت دا لے ذکر کر رب الفلق د تدری صفات ذکر کر رب الناس ملک الناس الہ الناس ولی مخ کے مقصد داو چی خلق بس دا بدن دا نقصان رسی سحر بدوائیں کی تعویذون بدوائیں کی ناخدو نہ نقصان نہ خیر دے کہ بیمار شنو سل بوشی گناہوں بدی معاف شی خیرت بدی خوشی اللہ بدی نور مرایات دی صورت کے مقصد حفاظت دا عقیدے و دا دین دے سخلق دے چاہی وسط عقیدے خراب ہے نو دا خود دیر لوے نقصان دے چاہی سڑی عقیدہ خراب ہے دیو جندل لگے ترقی اکڑا رب الناس موئے ملک الناس موئے او الہ الناس موئے ترتیب پدرے والو صفاتوں کے دارے ہر سوک چی دی دے پالون کے ملہ دے نو دے اختیار منو واقدار ملہ دے دچا نو یرے گما او مشکل کشام دا ہر چا اللہ ہے الہ الناس سڑے چی بوڑا شی عبادت تے مخشی پخواسو بوڑا شو یا ملنگ بشو یا مجھے دا بابا کی پریو گاڑی بابا کیوں پریو اللہ وی مال رازم معبود دے زیم بلخوا کم خوازی وسواس دا صفت دے دا سیونے چی من شر وسوستی ہی نہ دا وسواس نہ پناہ ہوا
ولی आवाज شر وسوسه خو نه ده، نور شرنم ډیر کوي، بدنامي به باندې لګي. وسواس د وس ناغشتل شي، وس ویل کی پټه خبره د پښتانه او ته پوس پوس وي عربی کې او ته وس وي. دا پوس پوس کې نو دا تکراری په دې معنا کې نو لفظ کې هم تکرار کړي. بیا دا وسواس وسوسه چون کې کله د انسان خپل نفس می، کله انساني، کله پیری، دا سې ډېر قسمونه کې دي. ورپسې دا غبل صفت ذکر کا خناس ته خنس وي، یو شی را روان یو نه کنه شاته شي او پټ شي. سورۃ تکویر کې د ستورو په صفات کې دا ذکر شوی، اشاره دی خبره ته چې او خلق امام بخاری کتاب التفسیر کې د ابن عباس رضی الله عنهما قول وروړي او ویلي چې شیطان سړی پیدا شګر چل تولا عالم راوی نسو یا کاتبان نسخه کې سره غلطی شي یا صحیح نسخه هم دغه ده چې باول کې خنس کوي، هلته علماوی نخس کوي. شیطان د پیدایش نه سړی بسې ولګي، ویس کونډي او چغه ووي. بیا د انسان زړه سره ناستي دلته غلط القاګانې کوي، د هغې حفاظت سي د الله ذکر کول، د الله یاد. کم زړه کې چې د الله یاد راشي هلته نه شیطان تښتي. قرآن موږ له تسلي راکوي چې دشمن خو دی خو ډېر تیارېږه مه، ډېر باتر نه دی، ډېر زر شاته کي. خناس الذي يوسوس في صدور الناس، صدور سینو ته ویل کی په زړه باندې دې اثر نشي کولی، خو صرف په دروازه کې وته ناست دي. ځکه سینه چې دا په دې کې دننه بیا فؤاد دی او بیا په کې دننه زړه دی. زړه ته د رسایي نه کېږي، زړه په اصل کې دی محل د علم او د فهم. دا وسوسه چې درجه یا وسو کې من الجنت والناس کلو پیریانی اکل به انسانانی طلبا کې د خرابي غلط طرف ته بد رواني. دا دواړه صورتونه چې دا تعویز دی، تعویز مانسی پزان ویل، تعویز ته نه چولی کو غاړه کې ګرځاوه. دا ورستو بیا خلکو ایجاد کړي. ښه خبره که صحیح تعویزي سیوتی غیر درې شرطونه لیکلي، لیکن اصل تعویز دا دم دی، پزان ما یا صورتونه ویل. دا صورتونه پزان ما دی هر ماښام درې کرته وایه، ځان پې دم وایه.